د سپین یورور میسج کړو سپین عشان زمګرونه ماشالله پښتانه په هر ځای کې دي سپین فرانس جرمني زمګ پښتانه رونه ډیر زیات غلط دي ویډیو چالي به دا وخت په فیسبوک کې د فیسبوک مونټایزیشن کم ملکونه ورګي یعنی د فیسبوک نه ارننګ دا وخت په کم ملک کې اویلیبل دي مونږ ته کنټری وخایا هغه ملکونه نمونه او بالکل پدې نننی ویډیو کې بزرن تاسو ته د فیسبوک چکم اویلیبلټی کنټری دی کنه کم ملکونو کې فیسبوک مونټایزیشن الیجیبل دی هغه د ملکونو نمونه دا هغه کنټریز دا هغه هیوادونو نمونه په کې پاکستان او افغانستان لای نشته خو ګورو چې شته کنه نشته یعنی دا به تاسو په خپل هم کتل شي لینک پم تاسو درکوم پدې اولنی کمنټ کې په ډیسکریپشن کې په یوټیوب دا ویډیو ګورئ ځان سره دا یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ دا ویډیو باندې لپاره د فیسبوک دا پیج هم فالو کړئ چې تاسو تم دغه شان دی د فیسبوک دا ارننګ طریقې ملاويږي او دا لینک په دې لینک ورشي په خپل وګوري چې کم ملک پکې اویلیبل دی زه تاسو ته پریکټیکل هم خیمه او کم زبانونه کمې جبی پکې اویلیبل دی راځي دې باندې خبره کو ویډیو کې انفارمیشن دی معلومات دی او څنګه چې مو خبر کړی د فیسبوک ته کورس حواله سره دا ویډیو هغه سره ریلیټډ ده نو دا ویډیو د هغه مرګرو سره یو یو ځل لازم شیر کړئ راځي دما سره نو کله چې تاسو راوړوي کروم په خپل موبایل کې به کروم راوړوي وس په کروم کې زه تاسو ته خیمه دلته کې بتاسو په سرچ کې سوالې کوي ګوري ماته په سرچ کې بولي کوي فیسبوک په ولي کوي مونټایزیشن بولي بک مونټایزیشن الیجیبل کنټریز سبا ولي کوي الیجیبل کنټریز ٹھیک شو فیسبوک مونټایزیشن الیجیبل کنټریز دا وګوره مخامخ وګوره یو پکې 2021 ته 2022 ته به داسې راوالي بس یو پکې وګوره صحیح ده نو دلته کې ګوره دا به تاسو چې کوم دی ډیسکټاپ سایت ته اړلې یا به هم دی نو که اړلې مې دلته کې اوس وګوره مونږ ته فیسبوک ان سټریم ایډز کنټری ان لینګویج اویلیبلټی په دې باندې به تاسو کلیک ما په د مخ کې نه کړی دی ګوره داسې کنټری او لینګویج ګورو چې کوم زبان دی پکې او کوم ملکونه نو دا به تاسو ته داسې کولاو شو دلته کې ګوره دلته کې مونږ لاندې راشو په دې ځکه مخامخ نو دلته کې وایي دلته کې چې کله موږ راشو نو په دې کې مخامخ په تاسو لیکلی وایي ان سټریم ایډز آر اویلیبل ان دیز کنټری ان سټریم ایډز ته وایي ستاسو په ویډیوګانو چې کوم اشتهار راځي فیسبوک په تاسو له هغې پیسې درکوي وایي په دې ملکونو کې ان سټریم ایډز اویلیبل دی نو په دې باندې به داسې کلیک کوي نو داسې دلته کې تاسو ته ملکونه وستئ ګورئ ارجنټینا آسټریلیا آسټریا بنګله دېش کې هم شته دا وګورئ په بنګله دېش کې شته په پاکستان کې نشته په افغانستان کې څه ورته وایي بلجیم بولیویا برازیل کینیڈا چیلی کولمبو ڈنمارک ڈبل ملک ایکواڈور ایجپٹ دا وګورئ ګورئ په خپل ملک پکې وګورئ چې تاسو په کم ملک فرانس کې فرانس کې کم پښتانه دي هانګ کانګ کې شته انډیا انډونیشیا انډیا پکې شته هغه دی نه ایرلینډ اسرائیل اټلی جاپان جورډن ملیشیا میکسیکو موروکو نیوزیلینډ ناروے پیرو پولینڈ رومانیا رشیا سنگاپور ہم شته ساؤتھ افریقہ ساؤتھ کوریا اسپین سویڈن سویٹزرلینڈ تائیوان تھائیلینڈ نیدرلینڈ فلیپین ترکی کې هم ډېر زیات پښتانه دي پاکستان افغانستان ورته ډېر زیات دي نو ګورې په ترکی کې هم ګورې ان سټریم ایډز باندې پیسې ملاوي کې ترکی کې تاسو پاتې کېږئ کنه ترکی مسافر تاسو ته ویمه تاسو ګټلی شئ پیسې د فیسبوک نه د ان سټریم ایډز په ذریعه سعودي عرب کې هم شته زه په سعودي کې هم ماته تی ملاویږي یوکرین کې یونایټډ عرب امارات کې هم شته دوبۍ کې چې څونه مسافر دي سعودي کې دواړه ته ملاویږي په یونایټډ کینګډم یعنی یو کے کې لندن کې التم کېږي او په امریکا کې صحیح ده نو دا هغه ملکونه دي دا یو څو ملکونه دي چې دا فیسبوک پیسې ورکوي اوس په دې کې پاکستان او افغانستان نشته نو اعلان شوی دی د فیسبوک د میټا تر طرف نه چې هر کې دي چې پاکستان کې ډېر زر دغه اعلان وشي مته سره خوش خبری در کړی و ان شاء الله بل خوش خبری پاتې رچې څنګه په دې باندې دلته کې غنم ګور په خپل تاسو کتلی شئ دلته کې براشي د لینک باندې په دې لینک کې تاسو وګورئ چې پاکستان پکې شامل دی افغانستان کنه هفته بعد یې وګورئ یو سور زی بعد صحیح ده اوس دا هغه لینگویج دی چې دې کې کم زبانونه دي نو دا دی عربي ده پکې بنګالي ده دا وګورئ ډېر ښه زبانونه دي انګلیش ده جرمني ده جرمن هندي ایټالین چې کم زبان تاسو په کم ملک کې اوس پکې اردو هم شته دا دی مخامخ وګورئ اردو پکې ده پښتو پکې نشته مچ مخ کې تاسو ته ویلو دي کې پښتو نشته اوس پکې اردو پکې هدارې چیر تاسو په دې طریقه باندې تاسو کتلی شئ چې هر مطلب تاسو
زبانونه او ورسره چې کوم لانګویجز دی کانتریز دی هغه تاسو په دې طریقه باندې کتل شي اسانه طریقه ده یو سور زباده بیا وګوري چې پاکستان پکې اډ دی او کنه دی نو دغه اورور پښتنه وا چې علی بای په کوم ملکونو کې انستریم اډز لانګویج او چې کوم کانتری اویلیبل دی نو په دې طریقه باندې دغه لینک په ذریعہ باندې تاسو معلومول شي نیکسټ ویډیو ته انتظار کوئ دغه شت انټرستینګ او ارننګ سره ریلیټډ ویډیوګان به تاسو ته ملایږي خوشاله باید چې کوم خبرګر کې اسې دا ویډیو خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ